بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. سورة نمل نل سمسی پارا آیت نمبر 32 یعنی دو درشم. کلچ سلیمان علیہ السلام ہدہد ماما اولی گلو او هغه خط ورسولو په هدهد موږ خبره پد ورس کړې وه په لقیا یلقا او القا یلقی باب باندې مو خبره کړې وه. ملاقات یو شی په سترګو لیدل په حس لیدل په بصیرت لیدلو ته وایي غورځولو ته نه وایي. یوازې سلیمان علیہ السلام خط یوڑو ضروری نه دا چې په خط کې صرف امداد وټ کې لیکلی. یو خبره خدا معلومه شوا چې خط کې خلق مختصر خبره لیکي. دو خيار سړی خط مختصر وګدې سلسله څوک نه لیکي. دویمه خبره دا چې خلاصہ د خط ذکر کړه اللہ تعالو علیہ واتونی مسلمین چې تاسو زما خلاف سرکشی او بغاوت مکوئے اور تسلیم شے زمنگ د قانون بالادستی و منے. تسلیم کے دل دیتا نوئی چې تاسو مسلمان شے. انبیاء کرام خلقنا پزور مسلمان دل نغواڑی لا اکراہ فی الدین. دا خود وقت تیرے دو سارا سارا خبر بدلے دے بدلے دے بے حد تر اور سے دے اس چورو رچا خلے نہ چھوڑ نیوی اس تلے وے دا واجب القتل لے دیس بے جایا سختے او دا دے غیر قرآنی سختے دا نقصان وک چې په مسلمانانو باندې قطغن ولګولو. کتا خیال کړی عربو ته بتا ستلی وی عربو کې بتا سلی دلی وی عرب پلو بچو سرا ډیر آزاد طبیعت سرا خبری کی سلام پہ واچي السلام علیکم کیف حالک بچے ور سرا خبری کی کا بچے ڈیر غٹ غلطیوں کی نو وہینا انڈر پریشر کوی ڈیر نا داغی وجہ داوی چاہ کا بچے بیا چکل لوی شی اگا ڈیر فہیم و فتین و ذہین سڑے کلچ بچے انڈر پریشر وی اگا دروغ جن کی گی زکا چتا اس بچے واورت وڑغونی کنزلے اکڑا اتاونا یوں ترس را پرے خود یادی بچی پیالا ما تکڑا اتا پا دی دو مخاو والو ناغت دا پتا ہو لگی دا چی که غلطی وکی واحل نو سبا چی آغا بیا کنزل وکی نو چی تتی تپوسو کی چی چا اکڑا نو اگوی چی ما ندکڑی اگ اکڑا ولی دا دروغ اگوی اپو ایگی چی اس میں بیا ہوئی.
نو پیالے ما تکڑے وا تا دوٹا ساوالو او سے چھپ بلو رج باندے چینک مات کڑے وے نو دری سوا قسمون بخوری چھ خدای قسم دے کمالی دلی دا دروغ تا دے چا مجبور کر ستا چا پیڑے بچی سرا بتا دا سے سختی نکوی چھ اگا حق نشی وے لے ککلے چینک پیالا ما تکڑا تاوتے چھ نہیں بیٹھا ایسا نہیں کرتے بچو دا خو خانہ دا کنا تو خوڑے خوڑے سڑے دا ماتا والخنی دا تاوان دے وغیر وغیر نصیت والا ہوتا نو بلا ورد چی چینک مات کیا غب سوئی چی خو نصیت برا لگی چی وجنی خو مینہ کنا او بھئی چی ابا دا ما مات کڑے دے نو بیا بولو تا خواگی خبر ہوتا کم سڑے چی اخبر زوی سراب کلاو طبیعت رہنمائے او دا ہدایت او دا نصیحت خبری کئی دا هغه بچے با اخیاری آغا با دا پلار پا مخ کی دا هر خبر کولی طاقت لری نو چکل آغا هر قسم خبر کولی شی نو غلطا او خراب خبر بے هم پلار پا مخ کی کئی نو پلار بے پویل چی نام چی ادا سی مو آیا نو کاغا دا یری نغگی دے نشی نو چکب دے کی پلار نوی ال تا بغگی گی نو کاغذے کی غلو خوڑو کا خبر اکڑا د نصیحت سړی خو هلته شته نه خو چې دی هره خبره د پلار په مخ کې کولی شي نو غلطه به هم د پلار په مخ کې کوي نو دی به غلطه وکړي پلار به ورته چې نه بچو دی کې نقصان دی نو نقصان نه به خبر شي نو انبیاء کرامو او آسمانی دین قطغن په چا نه دی لګولی بے ځایه قطغن کې دا نقصان وي چې یو هوښیار سړی خپل عقل خکارا کوئی نشی زکا آقا دا گیدر او دا لنبر او دا سمری درو ملگرتیا چواشی بیا در اخکارو نکڑیو بیا لنبر تاوی چی تقسیمو کا آقاو تاوی چی دا خرستاوی و بارا سنگ بزمائی و دا خرگوش با گیدر ملگری لورکو ناقاو لچا پیڑا را پریخوا و دستر گئی تیال تاوی استا گیدر تاوی چی گیدر او رو را استا تقسیمو کا آقاو تاوی چی سیب دا خر و سفرا بارا سنگا ماسکوتن اخرا او خرگوش با شهر نشتا کی اخری اگر تو ایچی دوم را خیستا تقسیم دیزده کرده چانو حقیقت کی تقسیم خو خیستا نو بیوکوفانه تقسیمو غیر عادلانه تقسیمو ظالمانه تقسیمو خو تاویو چیز ده کرده دی چیشی نه ور تاویو چی ده لنبر ده گیدر سترگی نه نو گویا کی بیزای سخته سرا خلق حق گو نجوڑی گی اگا حق بیانی شی ویلے زکر چھے یو حق گو تا سزا ملاو شی بل لیوانے دے چھے حق وائی نو بل چھے راشی اگا با پا دروغ دا افسران سیپتو نکی نو قرآن او سنت پچا بیجای قطعانو ندی یہی یخی مسلمان سڑے خپل صلاحیتون خودلیش صلاحیتون خایا نو کا کم دے کہ صلاحیت کی غلطیو شوا پا خواگی پوئی که چی بچو دا خنه ده او کتا یه رولیوی چی خلق کافر کیگی نو آقا جایز صلاحیتو نا هم نشی خوده اوس مسلمان طول منجمد ده پا یو زمانه که بچی چاوی چی زمکا متحرک دا آقا بے وجلو چا باوی چی ساکنه دا آقا بے وجلو اوس کفار او عیسایان او یهود ولی اسمان تا ورسه ده مسلمانانو کدا خبر مشهور و چھو سپگنے تو چنگا چک خطلیش کافر کی گی نو یہودو آغا و خطل ہندوستان لگیا دے خیجی سپر طاقت جڑی گی مسلمانانو باندے بیجا یا قطغنون لگی دلی دی چون نشی کوئے چد حکومت دے طرف بیجا یا سختے او چد عالم و دے مولا دے طرف بیجا یا سختے نو دا ورتوی وقتونی مسلمین تسلیم شے قانون با زمان مانے بالدستی با دے اسلام ہو مانے نوستاسو مرضی اس آغا غیر اسلامی قانون والا دی دا سلیمان علیہ السلام خلاف چی دا خلقوی چی بلقیس نمائی ودا خو خلقو جوڑی کری خبری خدا خبر لکا چنگا چی دا نملی نوم اللہ زکا آغستے دے چی آغا پا عربے کیو او قرآن پا عربے کی دے
چکم نمونہ پا عربی کی ندی یا پا عربیت کے آسان سر نرازی آغا قرآن ندی آدستی اس ابراہیم چھ دے دا ہم دا عربی نم ندے ابراہام دے دا خو پا عربی کے آسان سر راتلو راوستے دے نو چکم نمونہ نراتل لگائی ندی را آغایون دی آدستی امرأتونی ورتویلی اس خزا مشورہ علی غیر اسلامی جمہوریت سنگ پتہ لگی قالت خجو ویل یا ایوہ الملعو اے دربار والاو افتونی رائے را کے ماتا فی امری ما پد مسئلہ زما کے دادا دید پلار مسئلہ وار فی امری زما پد مسئلہ کے نو دا مسئلہ دا دے وار کدر طول قوم وار دا خو سلیمان علیہ السلام پا طول قوم ہم لکا ولا او چھے بادشاہی و ملک تا ننوزی نو فساد پا طول قوم کی رازی فساد چشی کی رازی طول قوم کے ہر جے زخمی کی گی ہر جے وحلے کی گی نو دا مسئلہ دا طول قوم وا خوچون کی دا غیر اسلامی جمہوریتنو کی دا ہر بادشاہ فرعون وی چشی وی زما په دې مسله کې ستاده پلار مسله د ولی دا ملک ستاده سه دا ملک څه شی ګڼي زمونږ حکمران طبقان داسې ده چې د چا په باره کې شک راشي څرمن ته اوباسي سب څه پہلے پکا لکه چې دا کم سړی نه تاوان شوی دی د ده هم پاکستان کې حق دی څه شی دی دا داسې مثال لري لکه یوه غوا ما او تا په څلورو کسانو اغستې ده پا 2000 روپے میں آغستے دا خدا ہر یو کس بکی پینز پینز سوئے یو کس وہ لگے دا آغز یاتے وک دا غوائی دلوہ گمڑا کڑا نو تب وہ سکے اٹول تاوان بدا غنا اخلی الکا نا کنا دا غپا کی خپلیم 500 روپے پکی دی دا غپا کی اخپلی 500 روپے پکی دی پکار دادے چت تینا دا آغو 500 روپے لحاظ او ساتے غوائی آواز استا پدرو کسو ندا آغم در سر شریک دے نو کتت 2000 آخلے نو آغا نبت سمر آخلے 500 روپے آخلے 500 خود آغا پکی خپل حق دے نو پاکستان تا خوال چوک ضرر نرسائی سرکارا حکمرانا زیادتے او تجاوزات او دا قانون غلط استعمال خود تکے خو کچا بالفرس تا دا وجنہ یو نقصان ہوک نو تا غصرے ہندوستانے مگنا دا پاکستانے مسلمان دے دا دتا سر دا ملک شریک دے دل دا سے سزا مورکو لکا ہندوستانی لے چھوارکے نو دا ولی اللہ تعالیٰ فرمائی چھ دا غیر اسلامی حکمران چھوی اگا دا ملک اوئی جی کہ زمان دا پلار ٹھیکا دا لکا فرعون چیویلی دی چی ولی باکی چکا میں دے زمان لان دے ملک دے او دا بنگلی دی او دا او ببائی گی دوئی جی کہ دار چی زمان دی نو دام دا غسی وی یا ایوہ الملعو اے دربار والو افتونی فی امری رائے راکے ماتا زمان پدے کار کے زمان پدے مسئلہ کے ماتا رائے راکے دا سنوئی چی زمنگا دا دے ملک زمنگا دا دے قوم زمنگا دا دے طول عالم پا بارکی نا نا سفا پا دے مسالکی چکنی دا ملک دا چاہ دے نیو خامی غیر مسلمہ سوسائیٹی چیوی اگے کبا حکمران زان مالک دا ملک گنی پا خبرہ پوئے گی وہ ستا سو گو رہے زمنگ پا دے ملکی چی ہر یوم سپاہی ہر فوجی ہر افسر ہر بیروکریٹ دا ملک دا سے نسبت کئی لکھ دا ملک دا دا مور یا دا پلار نہ پیدا دے او تاو مالا دا سے نسبت کئی لکھ منگے ہندوستانی آنی ایوا دویم خبر ما کنت قاطعتا امرا نیمز فیصلک ان کی دہچ کار حتی تشہدون چچو تاسو حاضر شے دا دویم خرابی دا ما کنتو قاطعتن امرن نیم ز فیصلک ان کی دہچ کار
حتا تشهدون ترڅو چې تاسو حاضر شه فیصله زکو خو چې تاسو حاضر وې چمشي بناستی اس فیصله بچو کوي قاطعتن امرن فیصله بس زکو چلیږي بزما نن هم کتم ملک او ګوره افسر اعظم دے تو شہوے افسر اعظم دے بیا پا حقی باندے صرف ہی وقت اب قچ کم دا آغاز حکومت کئی دا نور اسی کی نولی دی نور چشے کی نولی دی اسی کی نولی دی دستخطون بکئی افایار بکٹئی کاغذی بلی کی واک اختیار بھائی آو پل خیر پا ہوئی سپا کوئی نجی دا خو قانون مطابق کی افایار شہوے دے جی دا خو مینس کے با ناغا جس خبر بھی چاہے فیار کٹ کڑے رہے کمی تانی نا چکٹے دا گی تانی بس اختیار ہے دا دا غیر اسلامی حکومتنو نشانات دی مولا خوب قرآن کی دا خبر ہی نکی چی دا دا سد زیرا شینو استنجا کے دیر غر تفصیل بیا نہیں اور ریڈر تحقیق کیوں کا ما کنتو قاطعتن امرن نیمز فیصلک ان کی دہچ کار حتی ترچو تشہدون چتاسو حاضر شے چتاسو حاضر شے پردم ادھر باندی پٹویز بیوتیم چی جی دا خطور سرکار فیصلہ کڑی دا نورا کنتو قاتعتن امران فیصلہ اصل کی کوی چوک دکا بادشاہ دا خزا چکم دا دائی کئی دا نور بازی چمچی ناستی سرون بخزائی اس گورب مشورہ وہ گفتا گیر چاپیر دا درباریان ناس تھی طولن اللہ نتی سڑے پا کائنات کے چوک دے درباری دے چوک دے دا کم خلق چیزی او دا افساران او سر ناس تا پاس تا کئی خبر دا دمرلوی خطرناک خلق دی دا خپل ایمانم تبا کئی دا دا قوم ایمانم تبا کئی دا انتہائی خطرناک دی دے اسلام او دا قانون او دا ہر صدفا اس دا دا آگوی چی چمرہ گندگے دی اگا پا دوی پٹی دی مخبرے والا دوی کئی گندہ چالونا ور تا دوی خی زمنگ یاران والا ورزی کاغذ والا لیکی بکر دا دول ورز تنخواہ آگا خلی ظلم جرم آگا کئی کاغذ ہوتا دے ڈکئی ناغا وئی قالو حقوی ویل نحنو اولو قوت منگا دا طاقت والا یو دا گیر چا پیر دربار چی کم ناس تے چی دوی وئی چیر جی پارلیمنٹ تے چی شہر ہے پارلیمنٹ پارلیمنٹ ایک مقدس ادارہ ہے اور وہ خود مختار اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا لِلَّهِ خود مختاری دلتا گورا نَحْنُ اُلُو قُوَتٍ مَنْغَ طَاقَتْ وَالَيُو دیزے کی دی تعداد خائی اُلُو قُوَتٍ مَنْغَ دَطَاقَتْ وَالَيُو یعنی منگ سے تعداد کی دچانہ کم نیو اُلُو بَعْسٍ شَدِيدٍ خاوندان دا سخت جنگیو منگل جگر امراضی منگ دا میدان خلقیو منگا ترزنیو منگلا دا سے چل رازی منگا سرا انٹیئر کرافٹ گنشتا منگا جیئے ٹمبم جوڑ کرے وے منگا سپر طاقتیو منگ سرا کیمیاوی ہتھیار دی داوز دا گیر چا پیر پارلیمنٹ ہوئی پارلیمنٹ چوک دے دوئی وئی چیرے جی دا خو اسلامی شورا یو شکل دے کر نو چی دے اسلامی شورا شکل دے نو بیا پہ باندے دا برنا دباؤ والے دے بے دا فیصلہ والے نقبلی گی بیا والے دا طبیعت مطابق فیصلے دا ہوئی ناغستلے کی آگوئیو عدالت منظور کرے سپریم کورٹ آئی کورٹ اور پلانکے کورٹ اور ڈنگرے کورٹ بیا پکی دا بل کورٹ کم زینر آگے اپٹ کورٹ چی شے دے چنامہ عدالکہ نا نا مرا جنور دی سپریم کورٹ دا علاوہ چکم نور عدالتوں نے جوڑ دی دا خوبیا دشتگردی عدالت کے پٹ پل کورٹی جوڑ کرے دے چی آگا
آرمی ایکٹ تے کچھ شہر ہے اگا شہر ہے نو چھ دا خود مختار دی ولی دا درے چلور کٹنو باوجود اخپل کوٹ پی جوڑ کرے وے او منظور کرے ہم دا گو خلق دے ولی نو آگا وے والعمرو الیک اس پارلیمنٹ معلومی کی چھ خود مختارا شورا معلومی کی چھ خود مختارا ندا واورا اوئی نحنو لو قوتن منگا سخت طاقت والا یو اولو باسن شدیدن سخت جنگ والا یو خو الامر الیک خو اختیار خو جیستا دے من خو اسے ناس دیو اصلی اختیار خو جی ہے ستا سو پی جنے خوئی کن والامر الیک اوس ستا مرضی فنزوری نو فکر کا فنزوری مانس سے غدا دی جنے تو وہی چی دا کمے بادشاہانا دا فنزوری نو فکر ہو کا مازا تامورین چی تتسا مرکوے من خدا سیو من خدا سیو خجی واک خستا دے بس تاسو جی سنگ فخین معلومی کی چی شورا اختیار پارلیمنٹ اختیار نلری غیر اسلامی شورا او غیر اسلامی پارلیمنٹ وہی دیتا چداغے اختیار نہیں اس آگوئی چدا کما اشارہ ورکڑا نو دا آگوئی اشارے نہ خوخکارا پتا لگی چی جنگ کول پکار دی من کی تکا میں نشتا فوجی طاقت زمن خدیر دے او جی چانا کمزوری نہیں ہر سرا سرشتا خلو جی مرضی بستا گن او ساگا چھ دے چا مرضی دا اگا یک سر دو دوی دا مشورا شا تا ورزی چوئی ورتوئی قالت خزی ویل ان الملوکا یقینن بادشاہان اذا دخلو قریتن کل چھ چڑائیو کی پیو کلی پیو قوم پیوی بادشاہ وروخی جی افسدو آنورانی کی وجعلوا عزة اهلها وغرزوی عزت من وسیدن کی دهغه ازلتن ذلیل یره جی بادشاہ چھ پکمی علاقے باندے حملہ کی نو عزت من ذلیل کی عزت من سوک دی دا بادشاہ دے کر دین بادشاہ ایزی دا پارلیمنٹ کے چکم دا دمرا دمرا خوراکو نہ کئی دا بارا غرزئی عام خلق تا سنوئی نو زکوئی چی جی عزت من خلق بھی عزت کی او علاقہ کی فسادو کی وکذالک یفعلون دغ شان دوی کوي سو خوئی چی وکذالک یفعلون هم د دې جمله دا یعنی دې خزی ویلی دی چی دغه سی کوي سو کوئی چی نه دا د الله تعالی قول دے چی وکذالک یفعلون د دې خزی د بیان تایید شوی دی چی او دغه سی کی اوس دا سڑو چکم پیسلہ اکڑا چھ من کے خطا قط تے خود زور دے خو بس جی مرضی ستا دا اس خدا ورتائی انی مرسلتن الیہم یقینم زلی گن کیا ما آگوی تا بے حدیتن لکس ساز و سامان حدیے ور لگما تخفے ور لگما تحائف ور لگما فناظرتن و بیا گورن بے ما یرجع المرسلون چھے چھرا واپس کی گیا پچھرا واپس کی گیا استاز ہے اس چھے قوم کا میں مشورہ ور کرے وہ آگا بالکل خٹتا پریواتا نہ دے جنگ فیصلہ نہ دے صلح فیصلہ صلح ہو اگوی ویلے نہ دا اگوی خود جنگ مشورہ ور کرے وہ چھے من کی طاقت شتے دے خو مضبوط یو جی ارچ شتا ایٹم بم شتا بادشاہ اور توئی چ من سر کہ تم بم دے خود خلو خلو دو حال دے پارا دے ولی تو فلسطین دے پارا ہونے دے نو ور توئی وچ بس تا سو کے نے مطلب دار چھ نہ پوئے گے زو دوی تے چلگو نے دا سے مال او دولت تو پے ور لے گما گورما یعنی غلوی چ گورا کا پیسو او پسنو او پسرو او دغو شیان غلی گی نو بس سڑے اور سر مفاہمت کی تسلیم دون با خبر تیرشی دوستی با جوڑشی یاری تخپے وار ولے گلے دو تخپو پیسلا پارلیمنٹ کڑے وار
دغه سچلی ښه اسلامی او غیر اسلامی پارلیمنٹ کې دا فرق. فلما جاء سلیمان نو کله چې راغی سفیر سلیمان علیہ السلام تا اخذ نه سفیر راولے ګلو چې شهر راولے ګلو قال سلیمان علیہ السلام چې کله د تخبه ولې دی نو خو سلیمان علیہ السلام زمنګ د ملک صدر وزیر اعظم خو نو زمنګ د ملک چې څومره صدران وزیر اعظم تیر شوی دی کاغه زرداری صاحب دی کاغه نواز شریف صاحب دی کاغه مشرف صاحب دی کاغه پتہ نشته پخوانی چې کم لخره مار تیر شوی دی چې چا ته هم بار ملکونو کې څه تخپی ملاو دی ټولو خرچی کړی دی چې شی کړی دی هغه ټولو خپل کور ته وړی دی خرچی کړی دی خو هغوی چونکه حق نه دی ویلی هغوی د امریکې خلاف نه دی کړی نو هغوی هیڅ غیر قانونی کار نه دی کړی. عمران خان چونکه د امریکې خلاف ته نو دا هغه ګړی خرڅوي او کمی وي خرڅه خو بس خرڅه ده نو هغه ورته وایي اتمدوننی بمالن. سلیمان علیہ السلام قال ورته وایي اتمدوننی بمالن آیا امداد کوي زما په مال سره ما ته مال خای ما په مال غولوي. فما آتانی الله پس هغه چې را کړی دی ما ته الله خیر دیر غردی مما دا آغا چنا آتا کم چه تاسو لے در کڑی دی دائی ونوی چیز ما سر دیر دی دا تاسو لے دیر تکے غر تکے کڑے ما سر چیز دی دا آغا نا غردی چه تاسو تا ملاو دی ولی تاسو حکمرانی کو ظلم دا تاسو ظالمانی ہے تاسو عوامنا ٹھیک ساخ لے تاسو عوام شکا وے تاسو آغا پور کی دن پرات دی او دا بسم اللہ الرحمن الرحیم چې ورته لیکلی دی په دې کې ولدا اشاره ورکړې ده چې موږ حکومتونه نه غواړو موږ غنیمتونه نه غواړو موږ رحمانیت او رحیمیت خلقو ته خایو چې خلقو په ملک کې رحیمیت او رحمانیت صفات پیدا شي چې عوامو سره ظلم نه کیږي چې در حمدلله خبرې وي چه عوام تا ریلیف ملاو شی عوامو نا مال اغسطل نوی مال ورکول وی رحمان الرحیم دقا معنی دا نورتا ویتمی دوننی بی مالنا امداد کوئے زما پا مال. فما آتانی اللہ پس آغا چرا کڑی دی ماتا اللہ خیرون دیر غردی مما دا آغا چنا آتا کم چتا ستے در کڑی دی زکر چستا سوالا حرام دیا وامونا ٹیک سنا تستا پتشتا پا امریکا کی ستو سمرا شرع دا 2.4 دا 2% امریکا کی ستو فیصد دا دے 2.3 یعنی 2% او پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان اسلام زندہ باد دا دے 25% دے سمرہ دے آلتا 2% دلتا 25% اسی پہ ایمان ہویا صحیح مسلمان نے دی مرمان اے بھائی ایسے اسلام مومن ایسے اسلام نہیں بن سکے او تبلیغیان چیشی لے زور ور کڑے دے منزونو لے مجاہدینو زل پولا مولایانو پٹکے ولا پیرانو تسپولا او خجو ودنو لا نکریزو لا سر دا تصور نشتا چی زمان پا ملکی اسلام سے حال دے نا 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 کچی زمان دا دیکھا مرکی چکا ہے انہا لیلہ اغا ورتوی بلان تم بهدیتکم بلکی تاسو پخپلے ڈالے تفرحونا خوشالے کوئے مر تاسو تاسو اس دا خیال دے چکنی منگا ڈالے ہو لے گلے اوڈر غٹ کار موکے امریکا چکل منگتا برطانیہ کرزہ راکی نا ہوئی پخپلے کرزے باندے فخر نکی منگا بمانے
پیٹرول با پا دمرا خرچا ہوئے قسم پا خدے پا طول ملکونو کی دنیا کے وہ گردہ چی دمرا بے غیرتا حکمران دا پاکستان دا چی کائنات کی دا بلی خطے دمرا بے غیرتا حکمران نہیں دا بچ ملک وی چی دا غخ پل ملک کی دا پیٹرول خرچا ہوئے قیمت باندے واک نرسی پاکستان حکمران پارلیمنٹونا دا سینٹ او پارلیمنٹ دوار چکینی او دا اداریم ٹولی ورسر کینی دی پخپل اختیار باندی دا پیٹرول و قیمت تیکا ولی دا بولا بار ملک ولی تیکی چی تب دمرا نا کم پیٹرول نا خرسائی او کا پاکستان کے دن نا چاہ ہوئی چی دا غلطہ دا زی اسلام غارم من سر دی ظلم نکی گی تبا بیا ایتم بم مو گوری تبا بیا جازون مو گوری تبا بیا رو را دا تو پکی او گوری و دا سبا زمانگا دا کینه کینه ترکنیا تبا چی دنیا ورانه کی تاو سپوری دا ملک نبار چی دنیا ورانه کڑی دا مسلمانانو ملک سب سے پہلے ملک قسم پا خدے دوی دا ملک و شرم ہو دوی دا حکمرانی و شرم ہو واللہ دوی دا مسلمانان و پاور و شرم ہو نو آغا ورتو یا انتم بے حدیتکم تفرحون تاسو پا خپلے ڈالے باندے غرور کوئے ارجع وطو ایچی واپس لاتش چول سمانے والا واپس چی دا قرضے مرضے ہو دا سمر پیسی مچی دی وخلے واپس نمی دی پکار ارجع واپس لار شای لئیہم دویتا او چو ورتا ہوا ہے ورتا ہوا ہے فلنأتینہم منگ بارات لوکو دویتا بی جنودین پدا سے لخ کرو سرا لا قبل لہم چن بلری دوی طاقت بہا دا مقابلے دا ہوئی خپلے بادشاہنے تا دے او آیا چھے دا پیسے او دا سرہ او دا تخپے دے در سنبالے کا زبت دا سے لشکر کشی در باندے او کما چھے تب اے بیا سنبالے نکی وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ اَوْبَوْ بَاسُ دُوِی لَرَا مِنَهَا دَ دُوِی دَ وَتَنَّا دا خپلو علاقو دا خپلو دفترونو دا خپلو دار الخلافون بم دا سے او باسو ازلتن پا حالت دا زیلت کے وهم صادرونو دی بس پکوی پا حالت دا زیلت اس پکوالی کے بعد دا خپلو دفتر او دا وزارت عظما او دا صدر حوستے کچا دا غنب موباسو بس لفظی ترجمہ گورے دوبارہ قالت خجو ایلیا یو الملعو اے دربار والاو افتونی رائے را کے ماتا فی امری پا دے مسئلہ زما کے ما کنتو نیمز قاطعتن امرن فیصلک ان کی دہچکار حتی ترحق پورے تشہدون چتا سو حاضر شے قالو حغویویل نحنو علو قوت منگا طاقت والایو و علو بأس شدید او خاوندان دا جنگ سختیو والعمرو علی کے فوستا مرزدہ فنزورین فکروں کا مازا تأمرین چھتا امر کوئی منگتا قالت خجوال ان الملوکا یقینن بادشاہان اذا دخلو قریتن ہر کلاچی چڑایو کی پیوکلی افسدوها نورانی کی وجالو اعزت اہلها اوگر جوی عزت مند اسی دن کی داغی ازلتن زلیلان وکذالک یفعلونو دغشان دوی کوی وینی مرسلتن علیہم او زلگن کی ماغویتا بے حدیت سہدیا فناظرتن نبیاغورم بما یرجع المرسلون چپچرا وپس کی گی آستازی فلما جا سلیمانا نکل چراغ سفیر داوی سلیمان تا قالن سلیمان علیہ السلام ورتوی اتمدوننی آیا امداد کوئے زما بے مالن پمال سرا فما آتانی اللہ پس آغا چرا کڑی دی ماتا اللہ خیر غردی مما دا غچنا آتاکم چتا سلے در کڑی بل انتم بل کتاسو بے حدیتکم پخپلو ڈالیو تفرحونا غرور گوائے ارجے واپس لار شاہ لئیہم دویتا
فلناتینهم راتلبو کو منگ دویتا بی جنودن پدا سے لخکر و سرا لا قبل لهم چنبلری دویتا قط بیاد مقابلے دہاگی ولنخرجنهم او اوباسو بدوی لرا من حاد دوی دو وطننا ازلتن پہلت دزلت کے وهم صاغرون دوی بس پکوی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب زمان پولو گناہونا معاف کا حاجات شرعیہ زمان پورا کا یا اللہ چی سمر خلق راغلی دی ورطا وگینی ولی دی یا اللہ دا قرآن و سنت زرطا کس کا یا اللہ زمان کرونو کی دا قرآن و دا سنت دا ہدایات راولا زمان ملک قانون دا قرآن و دا سنت راولا کم حکمرانانو دا کم خلق دلاسا چی دا ملک پا حقیقی معنو تبا کی گی یا اللہ حوی دا دے ملک نو رکا یا اللہ خو خلق تا دا دے ملک واگے ورکا یا اللہ دا فلسطین و دا تمامی دنیا مسلمانانو سر امداد وکا یا اللہ دا امداد طریقہ دادا چی یا اللہ حکومتونا غیرتی مومنانو تنصیب کا اللہم ربنا آتنا